سلامونه ستړي مشه له شوم تر نه د دوو بجو یو ساعت خبري ټولګه ته خرغلاس نن پنځشنبه د ساور شپږم د اپریل 15 نیټه د خپل کمپاین کړی د مهمو خبرونو سرټکو ته د امریکا د مرکزی قماندانۍ موندنې یې رد کړې. سی این این د تخلیه پر مهال د کابل په هوایي ډګر د برید نوي رازونه افشا کړي دي. د پرمختګونو رامنځته کول یې د دواړو هیوادونو په ګټه بلل. افغانستان او قزاقستان د اوسپنې پټلۍ د نوې شبکې پر غځولو خبرې کړي دي. د افغانستان ثبات لپاره یې خپله ژمنتیا څرګنده کړې. پاکستان او ایران ولسمشرانو په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د شتون په اړه اندېښنې ښودلې. او په کینیا کې سیلابونو له دېرشو زیات کسان مړه کړي دي. خرغلاس بشپړ خبرونو ته زه یاسمین صافی یم. د تخلیه پر مهال د کابل په هوایي ډګر کې د داعش وسله والې ډلې له لورې د برید په تړاو د سی این این په راپور کې له نوو رازونو پرده پورته شوې ده. راپور له یو شمېر امریکایي سرتیرو او یو افغان ډاکټر سره تر مرکې وروسته د امریکا دفاع وزارت او د امریکا مرکزي قماندانۍ د تېرې اونۍ هغه راپور رد کړی دی چې ګواکې په پیښه کې 100 تنه وژل شوي عام افغانان د برید له کبله وه. په راپور کې راغلی دي چې په دې پیښه کې د 2018 زیږدیز کال د اګست په 6 د ماښام په 5:06 رامنځته شوي په کې له نیمایي زیات د امریکایي سرتیرو په ډزو کې وژل شوي دي چې ډیری هغه یې په سینه او سر لګېدلې دي. راپور کې د امریکایي پوځیانو له قوله د نوم د نه ښودلو په شرط لیکل شوي دي چې له 14 وروسته یې د ډزو ګڼ غږونه اورېدلي دي چې ډیری یې کابل هوایي ډګر کې د پر دنده امریکایي پوځیانو له لورې څخه وه. په راپور کې له یو افغان ډاکټر سره هم خبرې شوي دي چې ویلي دي د پیښې د ګڼو قربانیانو له بدنه یې مرمۍ ایستلې دي. افغانستان او قزاقستان د اوسپنې پټلۍ د نوې شبکې پر غځولو خبرې کړي دي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر د قزاقستان د لومړي وزیر مرستیال سره په کتنه کې پر سیاسي، اقتصادي، سوداګریزو او ترکمنستان او افغانستان له لارې له قزاقستان څخه پاکستان ته اوسپنې پټلۍ نوې شبکې پر غځولو او ترانزیټي مسایلو په اړه خبرې کړي دي. اقتصادي معاونیت په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې عبدالغني برادر په دغه ناسته کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ کچې زیاتېدو په موخه په هرات کې د قزاقستان د سوداګرۍ خونې پرانستل، افغان ترانس پروژه کې د پانګونې لپاره د دغه هیواد لیوالتیا او هڅې ستایلې دي. خبر پاڼه زیاتوي چې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د دواړو هیوادونو د سوداګرو بانکي ستونزو ته د رسیدنې په موخه د هوکړلیک پر لاسلیک د افغان قزاق ګډو کمپنیو پر جوړولو او د افغان سوداګرو لپاره د ویزو د ورکړې په برخه کې د اسانتیاو په رامنځته کولو ټینګار کړی دی. د ناستو د جزئیاتو پر دوام راغلی چې د قزاقستان لومړي وزیر مرستیال ویلي هیواد یې غواړي د افغانستان سره د سوداګرۍ زیاتولو په موخه د دواړو هیوادونو ترمنځ صنعت او سوداګرۍ ګډه خونه او د تجارت او کار ګډ ګروپ رامنځته کړي. ایران او پاکستان په افغانستان کې د ترهګریزو ډلو شتون د سیمې او نړۍ امنیت ته ګواښ بللی دی. د ایران او پاکستان ولسمشرانو د لیدنې وروسته په ګډه اعلامیه کې په افغانستان کې د ترهګریزو سازمانونو شتوالی د سیمې او نړۍ د امنیت لپاره جدي ګواښ یاد کړی دی. په اعلامیه کې ویل شوي دي چې دواړو هیوادونو ولسمشرانو له ترهګرۍ سره مبارزې او امنیت په برخه کې د همکاریو د پیاوړتیا او د ترهګرۍ پر وړاندې د متحدې جبهې په رامنځته کولو ټینګار کړی دی. اعلامیه زیاتوي چې په دغه لیدنو کې شهباز شریف او ابراهیم رئیسی دواړو لورو د افغانستان ملي حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا ته د درناوي په ترڅ کې په ډاګه کړې ده چې په بنسټیزو پرېکړو کې د افغانستان د ټولو پرګنو ونډه به په دغه هیواد کې د سولې او ثبات د ټینګښت لامل شي. که څه هم اسلامي امارت لا تر اوسه په دې تړاو څه نه دي ویلي، خو تر دې مخکې په هیواد کې د ترهګرو ډلو د شتوالي په تړاو ادعاوې بې بنسټه بللې وي.
د قزاقستان د لومړي وزیر مرستیال د بهرنیو چارو وزیر سره په لیدنه کې پر یو شمېر مهمو موضوعاتو خبرې کړې دي. بهرنیو چارو وزارت وایي په دې ناسته کې د افغانستان او قزاقستان پر دوه اړخیزو سیاسي او اقتصادي اړیکو، دوه اړخیزې سوداګرۍ او په افغانستان کې د دې هېواد د پانګونې په اړه بحث او خبرې شوې دي. د یاد وزارت مرستیال ویان په وینا په لیدنه کې سرپرست وزیر د دواړو هېوادونو ترمنځ د سیاسي، اقتصادي او سوداګریزو اړیکو د پیاوړتیا غوښتنه کړې ده. زحمت تکل زیاتوي چې امیر خان متقی دغه راز له قزاقستاني پلاوي غوښتي چې افغانستان کې د خپل ډیپلوماټیک ماموریت کچې ته پراختیا ورکړي. ورته مهال د قزاقستان د لومړي وزیر مرستیال په خپل وار افغانستان سره د خپل هېواد اړیکې د پراختیا په حال کې بللې او زیاته کړې ده چې د دې سفر په لړ کې به د افغانستان سره د ریلي همکاریو په پراختیا، د قانونو مشترکو کمپنیو په برخه کې په پانګونې خبرې وکړي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د ایران اسلامي جمهوریت د ولسمشر له ځانګړي استازي او په کابل کې د ایران له سفیر حسن کاظمي قمي سره کتلې دي. اقتصادي معاونیت پر اکس پاڼه لیکلي چې د دغه لیدنې پر مهال سیاسي، اقتصادي، سوداګریزو او ترانزیټي اړیکو پر پیاوړتیا او په مختلفو برخو کې په دوه اړخیزو همکاریو خبرې شوې دي. په دې ناسته کې د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د افغانستان او ایران اړیکې مثبتې بللې او ټینګار یې کړی چې دواړه هېوادونه باید د اړیکو د لا پیاوړتیا لپاره په ګډه کار وکړي. خبر پانه زیاتوي چې دغه راز ملا عبدالغني برادر د ایران له لارې اروپایي هېوادونو ته د افغاني توکو د ترانزیټ په برخه کې د لا نورو اسانتیاو رامنځته کولو غوښتنه کړې ده او دا یې د دواړو هېوادونو ترمنځ د ترانزیټ او سوداګرۍ کچې زیاتېدلو لپاره اساسي ګام یاد کړی دی. په دې لیدنه کې د افغانستان لپاره د ایران هېواد ځانګړي استازي ویلي چې هېواد یې چمتو دی چې له افغانستان سره د سوداګریزو او د بانکي ستونزو د لمنځه وړلو، د چاپیریال ساتنې په وړاندې د ګډې مبارزې، د کرنې سکتور عصري کولو او همدارنګه د ایران له لارې د افغانستان سوداګرۍ او ترانزیټ کچې زیاتولو په برخو کې همکاري وکړي. اروپای ټولنه له افغانستان سره خپل مرستو ته دوام ورکوي. د اروپای ټولنې اوقیانوسي برخې رئیس د هرات له والي سره په کتنه کې ویلي چې اروپای ټولنه له افغانستان سره خپل مرستو ته د تیر په څیر دوام ورکوي. د هرات ولایت رسنیز دفتر په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې په دې کتنه کې والي اسلام جار له اروپای ټولنې غوښتي چې د اقلیمي اغیزو د کمیدلو، د کرنې او مالدارۍ د میکانیزه کولو، له نړیوالو بانکونو سره د افغانستان د بانکونو نښلولو او افغان سوداګرو ته د ویزې ورکولو په برخه کې مرستې وکړي. ورته مهال د اطلاعات او کلتور وزارت د خپرونو چارو مین او د هرات مرستیال والي مهاجر فرحي د اروپای ټولنې پلاوي ته د ښه راغلاست ویلو تر څنګ د هغوی له همکاریو مننه کړې ده. کانونو پټرولیم وزارت سرپرست د جنوبي افریقا له یو شمېر علماو او پانګوالو سره کتلې دي. یاد وزارت په خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي چې جنوبي افریقا سوداګرو د کانونو پټرولیم وزارت له سرپرست سره په لیدنه کې په افغانستان کې د پانګونې لپاره شرایط او فرصتونه مناسب بللي دي. دغه راز یادو پانګوالو د افغانستان د کاني زیرمو، سرو زرو، مسو، تیلو او ګازو په برخه کې د پانګونې لپاره خپله لیوالتیا هم څرګنده کړې ده. دغه راز د کانونو پټرولیم وزارت سرپرست افغانستان د کاني زیرمو په برخه کې پانګونې په موخه د دوی د لیوالتیا هرکلی کړی دی او ژمنه یې کړې ده چې د اړوند قوانینو مطابق باید سوداګرو ته لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. د بخښنې نړیوال سازمان په افغانستان کې بشري حقونه نه انډول او د ژور اندېښنې وړ بللي دي. یاد سازمان په تازه راپور کې ادعا کړې چې په افغانستان کې پر اقتصادي ننګونو او سیاسي کړکېچ سربېره له بشري حقونو سرغړونې هم روانې دي. سرپرست حکومت د بخښنې نړیوال سازمان دې راپور ته غبرګون ښودلی او ویلي دي چې د نړیوالو ادعاوې د بشري حقونو نقص په اړه بې اساسه دي او په افغانستان کې پر لږکیو سربېره د ټولو وګړو حقونو ته ژمن دي. له تیره دوه نیمو کلونو را په دې خوا چې په افغانستان کې سرپرست حکومت حاکم شوی، ګڼو نړیوالو بنسټونو د پرله پسې راپورونو په لړ کې د بشري حقونو پر وړاندې د حکومت چلند او پالیسۍ نقد کړې. تازه یو ځل بیا د بخښنې نړیوال سازمان د یوه عمومي راپور په خپرولو سره د افغانستان په هکله ادعا کړې چې په افغانستان کې د بشري حقونو د سرغړونې او نقص پیښې مخ پر زیاتېدو دي. په راپور کې ویل شوي د حقوق پوهانو نړیوال کمیسیون په افغانستان کې له بشري حقونو په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو له حقونو سرغړونې مستند کړي دي. له بشري حقونو څخه سرغړونه، اقتصادي بدلونونه، پر ښځو زیاتېدونکي محدودیتونه، د بیان ازادۍ له منځه وړل، جبري ورکېدل، غیر قانوني توقیف او د مذهبي ازادۍ سلبېدل د افغانستان خلک له سخت کړاو سره مخ کړي.
هم مهاله سرپرست حکومت د بخنې نړیوال سازمان دی راپور ته په غبرګون کې ویلي چې د نړیوالو بنسټونو ورته ادعاوې پروپاګندي او په خبره یې د تشویش له خپرولو پرته نور هیڅ پیغام نه لري. چارواکي په دې راپور کې شوو ادعاو ته په پام سره وایي چې په افغانستان کې د لږکیو په شمول د ټولو افغانانو حقونه په برابره توګه خوندي او تامین دي. دغسې ارزونې یا دغسې راپورونه چې همیشه خپرېږي هغه ټول د دوی د پروپاګند برخه ده. متاسفانه غربي هیوادونه د دوی ځینې ارګانونه او جاسوسي کړۍ ټول هڅه کوي چې د افغانستان په وړاندې باندې یو ډول روزمره ډول باندې پروپاګند وکړي او د خلکو ذهنیت خراب کړي. خو افغانان هر څه سر په سترګو ویني. دلته هم د خلکو حقوق خوندي دي، هم د اقلیتونو حقوق خوندي دي. چا ته چا زیاتی نه ده کړی، چا سره ظلم نه ده سوی. داسې پروپاګند صرف د یو تشویش اچولو دپاره دی او دا د غربي نړۍ متاسفانه هغه حقوقدایي چلند دی چې له جګړې او ماتې وروسته مو دوام ورکړی. مهمه نه ده افغانان په دې باندې پوهېږي چې دا شیان واقعیت نه لري او موږ افغانان پخپله نور تصمیم نیسو، نو د غربیانو په راپورونو باندې څوک نه غولېږي. انشاءالله په دغه راپور کې راغلی چې د سرپرست حکومت له لوري پر ښځو او انجونو لګول شوي محدودیتونه له ټولنیز ژوند د دوی محوه کولو لامل شوی دی. بلخوا شننونکي وایي چې نړیوال د خپلو افکارو پر بنسټ وخت نه وخت په خبرو کې زیاتونه کوي، خو مني چې په افغانستان کې د انجونو پر تعلیم او ځینو نورو برخو بندیزونه به هیواد شاتګ ته سوق کړي. تداوم وضعیت با سرنیزه و با خشونت به هیچ عنوان نه به نفع رژیم حاکم است و نه به نفع مردم افغانستان است. آن چیزی که تصور می شود توقع مرئی است که باید در یک گفتمان ملی، ابتدا در یک گفتمان ملی دولت شکل بگیره که او پاسخگو به تمام نیازهای مردم افغانستان و پاسخگو به تمام ارزشهای حقوق بشری و حقوق اسلامی مردم افغانستان باشد. شنون که همدار از غوښتنه کوي چې حکومت دې د ښځو او انجونو پر کار او تعلیم لګول شویو محدودیتونو په لرې کولو سره د خلکو باور پر ځان ډېر کړي، تر څو چې موږ د خپل ولس او ولس موږ په څنګ کې ونه اوسي، موږ په خپله د ولس مشروع رای ترلاسه نه کړو او وینه لرو. غوښتنه مو د طالب نه دا ده چې تاسې دغه مسایله ته د ولس غږ ته کتي تاسو لبیک ووایاست، او په هغه صورت کې زه فکر کوم چې دا مشکلات به له منځه ولاړ شي. دا په داسې حال کې ده چې د سرپرست حکومت واک ته له رسیدو وروسته تر نن پورې د ښځو او انجونو تعلیم او کار ځنډول او نور محدودیتونه وضع کول هغه څه دي چې نړیوالو ته یې پر سرپرست حکومت د توندو نیوکو فرصت برابر کړی. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال د سره صلیب او سرې میاشتو نړیوال فدراسیونونو د آسیا پاسفیک څانګې له مسؤل سره کتلی دي. په دې کتنه کې الکساندر میتیو افغانستان سره بشري او روغتیایي برخو کې د سره صلیب او سرې میاشتې د فدراسیون په مرستو د ټینګار تر څنګه ویلي هڅه کوي چې روان کال له افغانانو سره خپلو مرستو کچه لوړه او اوږدمهاله او همکاریو ته یې لاره هواره کړي. میتیو زیاته کړې ده چې سره صلیب د مرستو رسولو سربیره له اړوند افغان ادارو سره غوره اړیکې لري. د نوموړي په وینا له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو دویمه لړۍ افغانستان کې پر بشري حالات منفي اغیز کوي او په دې اړه یې خپلې اندېښنې او د بهیر د درېدلو غوښتنه له پاکستاني مقاماتو سره هم شریکه کړې ده. میتیو څرګنده کړې ده چې له افغاني سرې میاشتې د اسلامي امارات ملاتړ کولی شي افغانستان د مرستندویو هیوادونو او بنسټونو د لا ډېرو مرستو د جذب سبب وګرځي. ورته مهال په دې ناسته کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال په یو شمېر ولایتونو کې د سره صلیب لخوا له روغتونونو سره د مرستو د بیا پیل غوښتنه کړې ده. ننګرهار پاسپورت ریاست په تېر یو کال کې د پاسپورټ ویشلو له درکه 240 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي. کورنیو چارو وزارت ویلي چې د ننګرهار د پاسپورټ مدیریت په تېر 2022 لمریز کال کې د پاسپورټونو ویش له درکه 240 میلیونه 800 افغانۍ عواید راټول شوي دي. یاد وزارت زیاته کړې ده چې په ننګرهار کې تیر کال 15 ټوکه پاسپورټونه یې ویشلي چې له درکه یا د اندازه عواید راټولو په شفاف ډول د دولت خزانې ته سپارل شوي دي. کونړ کې د قمچي ناو چکډم د جوړېدلو چارې بشپړېدو ته نږدې شوې دي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي د کونړ سیندي زفرۍ حوزې ګډ تخنیکي ټیم او وټپور ولسوالۍ مسؤلینو د قمچي ناو چکډم د جوړولو چارو له پیل او بهیره څارنه کړې ده. د معلوماتو له مخې نوموړی چکډم د اوبو او انرژۍ وزارت په مالي لګښت د کونړ سیندي زفرۍ حوزې تر چتر لاندې جوړېږي چې 20% چارې بشپړې شوې دي.
سندرد ملي د هیواد ته د واردیدونکو شپږ پنځوس ټانکره بې کیفیته تیرلو مخه نیولې ده. یادې ادارې پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې د ابونصر فراهي بندر له لارې شپږ پنځوس ټانکره تیل چې کیفیت یې له ملي سټنډردونو سره په ټکر کې و هیواد ته یې د راتللو مخه نیول شوې ده. سندرد ملي ادارې له ټولو ملي سوداګرو غوښتي چې غواړي هیواد ته د بې کیفیته توکو له واردېدو ډډه وکړي. یاده اداره خبرداری ورکوي که هر څوک له دې چارې سرغړونه وکړي نو د ورته چلند سره به مخامخ شي. میدان وردګ کې د 3.5 میلیون افغانیو په ارزښت د یو چک ډیم د جوړېدلو چارې پیل شوې. اوبه او انرژي وزارت د میدان وردګ د دایمیرداد ولسوالۍ په دورانیو کلي کې د یو چک ډیم د جوړېدلو چارو د 3.5 میلیون افغانیو په لګښت سره د پایل خبر ورکوي. د چک ډیم د چارو په پرانیستې غونډه کې د میدان وردګ سیندیزي حوزې رئیس عبدالصمد حلیم ویلي چې دغه چک ډیم د اوبو او انرژۍ وزارت په مالي لګښت د 500 متره اوږدوالی او 1.5 متره لوړوالی سره جوړیږي. د مسؤلینو په وینا د دې چک ډیم چارې به په راتلونکو دریو میاشتو کې بشپړې شي. د یادونې وړ ده چې تیر یو کال په میدان وردګ کې د 8 چک ډیمونو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته سپارل شوې دي. په خوست کې د غلو 15 کسیزه ډله نیول شوې ده. د دې ولایت امنیه قمندانې مسؤلین وایي چې د غلو یوه 15 کسیزه ډله چې د خوست تر څنګ یې په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم غلاوې کولې نیولې دي. امنیه قمندانۍ اړونده د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې مدیریت مدیر محمد صابر صبري وایي چې یاده ډله غله د خوست قلندر ولسوالۍ په څارنکوډ سیمه کې نیول شوې دي چې یو شمېر موبایلونه او یوه رده سراچه ډوله موټر هم ورڅخه نیول شوی دی. د امنیه قمندانۍ د مسؤلینو په خبر چې یاد غله د نورو څېړنو لپاره عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندل شوي دي. افغانستان د نړۍ په کچه له طبیعي ناورینونو سره مخ څلورم هېواد دی. د ناروې کمیټې معلومات ښیي چې راتلونکي کې ښایي په افغانستان کې د طبیعي پیښو ګراف په مراتبو لوړ شي چې په دې توګه دا هېواد له طبیعي ناورین سره د مخ هېوادونو په ډله کې څلورم ځای نیولی دی. بلخوا د چاپیریال ساتنې ملي ادارې معلومات په ډاګه کوي چې تېره اونۍ د هېواد په کچه طبیعي پیښو له امله باندې 100 تنه مړه شوي دي او لسګونه نور ټپیان دي. په افغانستان کې د بیروزګارۍ، فقر، وچکالۍ او ناسم اقتصادي وضعیت تر څنګ اقلیمي بدلون او طبیعي پیښې هم هغه ستونزې دي چې د میلیونونو افغانانو ژوند یې ننګولی دی. په هیواد کې د اقلیمي بدلون د اغیزو څیړلو او ناسمو پایلو مخنیوي او ورته د حل لارو موندلو په مخه جوړ شوې درې ورځنۍ کنفرانس په پای کې د افغانستان لپاره د ناروې کمیټې رئیس افغانستان د نړۍ څلورم هغه هیواد یاد کړ چې له زیاتو طبیعي ناورینونو سره مخ دی. They explained that Afghanistan is only responsible. موندنو دا خودل چې افغانستان 0.06% سلن د ګلخانی غازونو په خپرېدو کې ونډه لري. خوشبګم ډیر زیانمن شوی هیواد دی چې د اقلیمي بدلون له ناوړه پایلو یې زیان لیدلی او څلورم هغه هیواد دی چې د طبیعي ناورینونو له امله زیانمنو هیوادونو په قطار کې ځای لري. په ورته مهال د چاپیریال ساتنې ملي ادارې تیر یو کال کې د اقلیمي بدلون ناوړه اغیزو او د طبیعي بحرانونو له امله د قرباني افغانانو شمیر لوړ ښیي. د دې ادارې چارواکي وایي د یادو شمیرو له ډلې یوازې 13 اونۍ کې د طبیعي پیښو له امله 12 تنه مړه شوي، یو اویا تنه ټپیان دي، څه باندې 2200 کورونه ویجاړ شوي او نږدې 99000 جریبه کرنیزه ځمکه تخریب شوې ده. سیلابونو کې مو غالباً تقریبا ترونی وی زره کورونو پوری درونی وی زره جریبم زکه زراعتي تقریبا تخریب شوی ده. او دا تقریبا تر 2000 شاوخوا کې کورونو په جزئیو کلی ډول باندې تخریب شوی دي او تقریبا پلسګونو شمیر هیوادمال مو شیدان شوی او زخمیان شوی دي. دا یو پتی سیلابونه و. نوموړی زیاتوي چې اوس مهال افغانستان د اقلیمي بدلونونو له امله له سختو اغیزو سره مخ دی او په خبره یې پکار ده چې نړیواله ټولنه د دې اغیزو د مخنیوي لپاره په افغانستان کې اړینې پروژې پلی کړي. د ټولو ملي نړیوالو هغو زمانونو څخه چې په ملي متحد پورې تړلي دي غوښتنه کوو چې په اقلیم بدلون پورې اړوندې پروژې او پروګرامونه چې تاثیر مستقیم پر محیط زیست او تغیر اقلیم وي له شعارونو څخه دې تیر سي او عملي اقدامات یې ترسره کړي. په دې برخه کې د افغانستان اسلامي امارت له دوی سره بشپړ همکار کولو ته متحد او آماده دي.
د یادیداری د معلوماتو پر بنسټ سرپرست حکومت له واکمنېدو وړاندې نړیوالې ټولنې د اقلیمي بدلونونو د ناسمې پایلو د مخنیوي په برخه کې شاوخوا 2 پروژې درلودې چې اوس تعلیق شوي دي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مرستیال دغه راز له نړیوالې ټولنې او مالي ملاتړ کوونکو هیوادونو غواړي چې د تعلیق شویو پروژو د تطبیق چارې بیا پیل کړي. د سرخی پلاس سیاسي او تخنیکی پرسونل له لوري لسګونه نظامي وسایط او غیر فعال ماشینونه ترمیم شوي دي. کورنیو چارو وزارت وایي د تخنیکي او اساسي څانګې منصوبینو د رینجر او هموي ټانګونو په ګډون ګڼ شمېر پوځي وسایط او یو شمېر غیر فعال ماشینونه ترمیم کړي دي. یاد وزارت وایي دغه سووم ځل دی چې د منصوبینو له لوري لسګونه پوځي وسایط او ماشینونه ترمیم او ګټه اخیستنې ته سپارل شوي دي. د کابل جلال آباد پر لوی لار د ترافیکي پیښې له امله 50 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. د کابل امنیه قمندانۍ بیان پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې یاده پیښه د کابل جلال آباد پر لوی لار د سروبي ولسوالۍ په سیمه کې رامنځته شوې ده. خالد زدران په وینا په یاده سیمه کې یو کروله ډوله موټر له غره سره ټکر کړی دی چې له امله یې په موټر کې سپاره 50 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی او یو بل تن ټپي شوی دی. زدران وایي چې ټپي شوی تن د درملنې په موخه د سروبي ولسوالۍ روغتون ته لیږدول شوی دی. امنیتي ځواکونو د هیواد په شپږو ولایتونو کې 15 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیولی دي. کورنیو چارو وزارت وایي امنیتي ځواکونو تېرو 24 ساعتونو په مهال په غور، هرات، ننګرهار، نیمروز، سمنګان او غزنی کې 15 تنه د جنایي جرمونو په تړاو نیولی دي. د معلوماتو له مخې د نیول شوو کسانو له ډلې 15 تنه په غور، 4 تنه په هرات، 2 تنه په نیمروز، 1 تن په غزنی کې، یو ماشوم د تښتولو په تور نیول شوی دي. امیر خان متقی وایي د تیر په پرتله له سیمې سره د افغانستان اړیکې پراخې شوې دي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وایي د مهال د سیمې په اکثره هیوادونو کې د افغانستان استازولۍ فعالې دي او په دې توګه کابل د سیمې له هیوادونو سره په تعامل او اتصال کې دی. د چارو شنونکي بیا کابل ته د بهرنیو چارو د سفرونو له امله خوشبین دي او زیاتوي چې حکومت دې له فرصت نه په استفادې د هیوادونو له استازو سره رغنده بحثونه وکړي. نږدې 3 کاله کېږي چې سرپرست حکومت په افغانستان کې واک ته رسېدلی، خو تر اوسه د ګاونډیو هیوادونو په شمول هیڅ هیواد په رسمیت نه دی پیژندلی. خو تازه د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له سیمې او نړۍ سره د افغانستان اړیکې پراخې سوې ګڼلي او زیاتوي چې په ځانګړې توګه د سیمې په اکثرو هیوادونو د یادو حسینه اړیکو په نتیجه کې د افغانستان سفارتونه فعال دي. امیر خان متقی د افغانستان لپاره د روسیې له ځانګړي استازي زمیر کابلوف سره لیدنه کې د ملګرو ملتونو له لورې افغانستان ته د بل ځانګړي استازي ټاکلو مسلې ته هم اشاره کړې او په دې اړه یې د حکومت د تیر دریځ له مخې د یاد استازي ټاکل غیر ضروري بللي. د دواړو هیوادونو ترمنځ د سیاسي اړیکو او سوداګرۍ پر لا پیاوړتیا باندې ټینګار وکړ. متقی صاحب وویل چې د افغانستان اړیکې د سیمې له هیوادونو سره مخ پر غوړېدو دي او اوس مهال افغانستان د سیمې له نږدې ټولو هیوادونو سره فعال سفارتونه لري. د بهرنیو چارو وزیر روسیې سره د افغانستان اړیکې مهمې وبلل او ټینګار یې وکړ چې د افغانستان اوسني ځمکني واقعیتونه باید درک شي او اوس په افغانستان کې داسې شرایط نه دي واکمن چې د ملګرو ملتونو لخوا د کوم ځانګړي استازي اړتیا دي وي. کابلوف بیا د افغانستان په اړه په نړیوالو ناستو کې د افغانستان د اوسني حکومت تفاهم مهم بولي او وایي اړتیا ده چې په اړه یې نظر واخیستل سي. نوموړي زیاته کړې چې امریکا باید د افغانستان کنګل کړې شتمني آزاده کړي او پر بنکي نظام یې یو اړخیز او غیر قانوني بندیزونه پای ته ورسوي. د دوهې په راتلونکې ناسته کې هم مهمه ده چې ملګري ملتونه د افغانستان د حکومت توافق ولري. دولتونه د تماس د څو اړخیزو میکانیزمونو پر ځای باید د افغانستان له حکومت سره د دوه اړخیزه میکانیزمونو له لارې اړیکې وپالي. له دې سره د مالیزیا بهرنیو چارو، دفاع او کورنیو چارو وزارتونو استازي هم کابل ته راغلي او د سرپرست حکومت له چارواکو سره پر شریکو مسایلو خبرې کړې. د چارو یو شمېر شنونکي وروستیو سفرونو ته په اشاره تماشایي چې د دوهې په راتلونکي ناسته کې به د تیرې ناستې په څیر نندرۍ راپورته نسي او سرپرست حکومت به وکولی سي له نړیوالو سره په مستقیمه توګه رغنده بحثونه وکړي. د افغانستان په اړه ټولې نړیوالې غونډې چې کیږي دا یو مثبت ګام دی او د افغان ولس په ګټه ده.
بنان په اوسنی حالت کې طالبان د افغانستان سرپرست حکومت طالبانو تشکیل کړی او دغه سرپرست حکومت هم مسؤلیت لري او هم ولس پر دوی حق لري چې په ټولو نړیوالو غونډو کې د دوی په ګډون وکړي. بنان هر هغه غونډې چې د افغان ولس په اړه باندې کیږي فعلي سرپرست حکومت سره د نړیوالو تعامل د افغان ولس لپاره په نړیوال سټیج باندې کیږي. موږ نړۍ ته اړتیا لرو، نړۍ موږ ته اړتیا لري. نو اوس چې د نړۍ د دوه قطبي لوري ته روانه ده، ممکن درې قطبي طرف ته روانه شي، نو په دې وخت کې افغانستان یو خاص اهمیت لري. دا چې په دې راتلونکي کې به د دوهې دریمه ناسته ترسره شي، هیله ده چې د دوهمې ناستې کې چې کومې نندرې راپورته شوې هغه وار له مخه حل شي، چې تر څو حکومت ته د ګډون هلته زمینه مساعده شي، چې تر څو وکولی شو موږ د نړیوالو ټولنې سره رغنده او معناداره بحث پیل کړو، چې تر څو په ترڅ کې موږ هغه څه چې نړیوال رانه غواړي او څه چې غوښتنې د کور دننه دي هغو ټولو ته په کتو سره یو داسې میکانیزم ني سره سلا شو چې بالاخره نړیواله چوکۍ هم ترلاسه کړو او د نړیوالو سره دوباره وصل شو. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر داسې مهال له سیمې سره د افغانستان اړیکې پراخې سوي بولي چې د لومړنیو معلوماتو له مخې د څه باندې شپاړس هیوادونو سفارتونه او کنسلګرۍ په افغانستان او په څه باندې درویشت هیوادونو کې بیا د افغانستان سفارتونه او کنسلګرۍ فعالې دي. د کډوالو ستونزو ته د رسېدلو لپاره کابل له اسلام آباد سره د ګډ کمیسیون جوړولو وړاندیز کړی دی. کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت وایي که څه هم پاکستان د افغانانو د ایستلو دویمه لړۍ روانه ساتلې ده، خو د لومړۍ لړۍ په پرتله ورو ده. د اخراج له خطر سره مخ افغانان د پاکستان پر تګلارې نیوکه کوي او له یاد هېواد غواړي چې پر دغې تګلارې د کډوالۍ اصولو سره سم غور وکړي. په نه ورځو کې سبان د 15000 افغان کډوال له پاکستان څخه هیواد ته استانه کړی شوي دي. د کډوالو او رسنیتونکو چارو وزارت ویل عبدالمطلب قانی له شمشاد سره خبرو کې وایي چې له پاکستان څخه د افغان کډوال د راستنولو لړۍ پسه شوې او په خبرې په تیرو نه ورځو کې 15000 افغان کډوال له یاد هیواده په زور او جبر راایستل شوي دي. حقانی وایي دا همګړۍ په پاکستان کې 3.5 میلیونه افغان کډوال ژوند کوي او زیاتوي چې دغو کډوالو ستونزو ته رسېدو لپاره په کور دننه بشپړ چمتووالی لري. نوموړی له اسلام آباد غواړي چې د افغان کډوالو ایستل لپاره د افغان لوري سره ګډ کمیسیون جوړ کړي. نو د دوی نه ځینو خلکو داسې انګیرلې وه چې ګنې 15 د اپریل نه وروسته به یې وباسي. تر اوسه پورې دا لړۍ داسې په قوي شکل باندې نه ده شروع شوې، بلکې په عادي شکل باندې لکه څنګه چې مخکې افغانان راتلل دغسې اوس هم راځي. تر اوسه پورې د پاکستان نه د 15000 شاوخوا په تعداد کې په دغه 13 د حمل په میاشت کې راستانه شوي دي. د ویل ده چې په وروستیو کې له پاکستان، ایران او ترکیې نه د افغان کډوالو ایستل لړۍ پیل شوې او د تیر کال له نومبر وروسته له 500000 زیات افغان کډوال له پاکستان نه او زرګونه نور بیا له ایران او ترکیې هیواده را اړول شوي دي. د کډوالو رسنیدونکو چارو وزارت مني چې له سیاسي تحول وروسته ګڼ شمېر افغانان ایران او ترکیې ته تللي. خانی دا را زیاتوي افغان کډوال د مجبوریتونو له وجې له هیواده وتلي او له ګاونډیو هیوادونو غواړي چې مناسب چلند ورسره غوره کړي. دا ستونزې شته دی، خو د مهاجرینو وزارت وخت په وخت باندې دا ستونزې له کوربه هیوادونو سره د هغوی له چارواکو سره شریکې کړي دي او موږ د دې بیا هم غوښتنه کوو چې باید د افغانانو سره ښه چلند وشي او د نړیوالو قوانینو او اصولو مطابق چې هغه کوم حقوق دوی ته ورکول شوي دي هغه ورکړل شي. بلخوا داسې پتیل کیږي چې له پاکستان د افغانانو جبري اخراج په دویم پړاو کې به د آی سی سي کارتونو لرونکي کډوال هم له دې هیواده وایستل شي، خو په پاکستان کې میاشت یو شمېر افغان کډوال د دوی پر وړاندې د پاکستان پر تګلارې د نیوکې تر څنګ د غور غوښتنه کوي. دغه کوم موجوده افغان کډوال چې په پاکستان کې اوزي، نو دوی ډېر زیات اندېښمن دي او ویرې سره مخامخ دي که زموږ شتمنۍ او کاروبار په دومره لنډ وخت کې راټول نه شو، نو افغانانو ته به ډېر زیات ډېری مشکلات جوړ شي. نو دغه پرېکړه چې کله پاکستان مرکزي حکومت توکړه دا چې د افغانستان دوی سره سیاسي امنیتي اختلافات راشي، د دوی په وجه باندې باید دلته کډوالو ته زور ورکول کیږي. نو باید چې افغان کډوال د پاکستان د سیاست ښکار نه کړي او سیاست نه د دوی یو طرف ته کړي. د ځینو پاکستاني رسنیو راپورونو له مخې ټاکل شوی چې په دغه پړاو کې نږدې 800000 افغان کډوال بیرته هیواد ته راستانه کړای شي. دا په داسې حال کې ده چې له پاکستان د افغان کډوال د سلو په لومړۍ پړاو کې نږدې 600000 افغان کډوال په زور یا جبري ډول سره له دغه هیواده راویستل شویدی. اوس هم د مالرو له دمې وروسته د خبرونو دوام. ستا
سړی مشي خبرونو دوام ته خرغلی. دا خوړو نړیوال پروګرام روان کال له نیم میلیون زیاتو افغانانو ته د خوړو رسولو ډاډ ورکوي. دغه پروګرام وایي له یاد شمېر افغانانو سره له مرستې یې موخه په افغانستان کې د بېوزلۍ کمول دي. بل خوا حکومت وایي د پراختیایي پروژو د پلي کولو له لارې په دې هڅه کې دي چې بې روزګاره ځوانانو ته د کار کولو زمینه برابره کړي. وقت د سرپرست حکومت له رسیدو سره سم نړیوال سازمانونو د متعددو راپورونو په خپرولو سره په افغانستان کې د لوږې او بېوزلۍ ګراف لوړ ښودلی او د مهارولو لپاره یې له افغانانو سره د بشري مرستو پر دوام ټینګار کوي. تازه د خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې له بېوزله کسانو سره د مرستو په اړه وایي هره ورځ د دې ادارې له لورې پر مرستو بار سلګونه لارۍ اړمنو افغانانو ته د ژوند ژغورنې مرستې رسوي، څو په دې توګه په افغانستان کې بشري ناورین مهار کړي. په افغانستان کې هر میاشت زموږ شاوخوا 300 لارې په سړکونو کې تګ راتګ کوي او له نیم میلیون زیات وګړو ته د ژوند ژغورنې خواړه رسوو. دغه راز په یوه لارې کې د 315 کورنیو لپاره خواړه باروي. بل پلو د اقتصاد وزارت چارواکي د مرستندوی بنسټونو له لورې د مرستو پر دوام د ټینګار تر څنګ وایي دغه بنسټونه باید په پراختیا او زیربنایي برخو او پروژو کې چې په افغانستان کې هم د کارموندنې لامل کیږي مرسته وکړي. دوی زیاتوي سرپرست حکومت په پام کې لري چې د بېلابېلو پراختیایي پروژو په عملي کولو سره زرګونو کسانو ته د کار زمینه برابره کړي. امارت اسلامي برای ریشهکن ساختن فقر پروژه های اقتصادي اشتغالزار در دستور کار خود دارد که برای نسل جوان ایجاد اشتغال شود، و تقاضای ما از نهادهای امدادی و جامعه بین المللی است که پروژه های انکشافی، زیربنایی و توسعه‌ای را در افغانستان مورد حمایت قرار بدهند تا فقر به صورت ساختاری ریشه‌کن شود. د ناوړه اقتصادي وضعیت په اړه د خلکو اندېښنې داسې مهال زیاتېږي چې په تېرو دوه نیمو کلونو کې د نړیوالو بنسټونو لورې افغانستان ته د بشري مرستو لیږد د پام وړ کم شوی دی. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي سرپرست حکومت باید له نړیوال سره خپلې سیاسي اړیکې پراخه کړي، څو نړیوال دې ته زړه ښه کړي چې په افغانستان کې خپلې نیمګړې پروژې پیل او بشپړې کړي. زمینی ما را صبر مهیا بکنه، جلب سرمایه گذاری ها را داشته باشه، مشکلات سیاسی خود با دنیا حل بکنه تا دنیا ما را کمک های اقتصادی بکنه و پروژه انکشافی و توسعه حرکت بکنه تا زمینی کار ایجاد شد. تا زمانی که کار ایجاد نشه من فکر نمی کنم ما بتونیم مشکل فقر و بیکاری را در کشور مدیریت بکنیم. دو ورځې وړاندې د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ ادارې ویلي وه چې په روان 2023 میلادي کال کې 30 میلیونه افغانان مرستو ته اړتیا لري او 10 میلیونه افغانانو ته د اړمنو مرستو رسولو لپاره 3 میلیارده ډالرو ته اړتیا ده. د یادې ادارې په دې اړه خپاره کړي راپور کې زیاته کړې چې په 2023 کال کې په افغانستان کې ګڼو بحرانونو ته په پاملرنې دا کال د دغه هیواد د خلکو لپاره د ننګونو او هم د انعطاف منلو او عزم کال و. بلخ ولایت کې د متشبثو مېرمنو فعالیت لپاره یو ځانی ځانګړی شوی مارکیټ تړل شوی دی. یاد مارکیټ مسؤلین وایي چې لوړه کرایه او د برېښنا زیاتو بلونو اړیکړې دي چې د یاد مارکیټ د تړلو پرېکړه وکړي. د مزار شریف ښاروالۍ د یاد مارکیټ په تړاو د خپل مسؤلیت نه مني او زیاتوي چې دا پرېکړه په خپله په دې مارکیټ کې د فعالو متشبثو مېرمنو د ارادې له مخې ترسره شوې ده. د بلخ په مرکز مزار شریف ښار کې د خدیجه الکبرا په نوم ښځو ته ځانګړی شوی مارکیټ، هغه مارکیټ چې سل هټیو کې شاوخوا 350 مېرمنې په کار بوختې دي. دا چې له تیرو دوو ورځو را په دې خوا د یاد مارکیټ بندېدو په تړاو ځینې خبرونه په ټولنیزو رسنیو کې خپاره شوي، د تړل کېدو عواملو په تړاو به یې د دې مارکیټ لا مسؤولینو څخه واورو. دغه نن دریمه ورځ د مارکیټ مابند کړ. د دریمه ورځو کې تقریبا د 100% نه 100% خواندو کرایا د خپل امنګ ترا کړی ده چې دغه د قانون امنګ خلاص کړل. هغه 90% نور چې پاتې دي هغه به ان شاء الله چې د نن سبا کې کرایا راکی او د قانون به ان شاء الله چې خلاص کی. او په دې کې دولت اصلا خبر نه دی. دولت د مارکیټ موږ ته دولت نیولای دی. د مارکیټ رئیس صاحب د امر بالمعروف او شاروال صاحب او نماینده د ولایت د بلخ د مارکیټ د خپل پلاس باندې موږ ته افتتاح کړ او د مارکیټ خواندو ته برابر کړ. په دې مارکیټ کې یو شمېر هغه دوکانونه چې مالکانو یې کرایه او د برېښنا بیلونه ورکړي د پیرودونکو پر مخ خلاص دي. هټۍ والی وایي چې حکومت دې د مېرمنو لپاره د خدیجه الکبرا په څیر لا ځنګړو مارکیټونو ملاتړ وکړي او په دې توګه د پیادو مارکیټونو کې د خزینه متشبثو فعالیتونو زیاتېدو زمینه برابره کړي. مارکیټ ما اچان دی بیسو بسته شده بنا بدلیلی که بعضی از خانما کرایه دکان خود پرداخت نکردن به دلیل
و همچنان کسایی که کرایه دکان خود پرداخت کردن مارکت برای نواز است و میتونن دکان خود واس کنن و به فعالیت خود انجام بدن فعالیت خود. عمده ترین مشکلی که در صدد رای خانم ها ایجاد شده او است که امو لوازمی که در بخش خانم ها در بازار سودا میشه به عنوان بازار جاری فروشات میشه توسط آقایان توسط مردها او هنوز ما زیاد از طرف در دولت یا در حکومت ما زیاد تقاضا کردیم زیاد پیشنهاد کردیم اما تا هنوز هم این جمع‌آوری نشده. خب یک مقدار پیسه ای که مردم قرضدار شده بود از کرایه و از چی باز نتانسته بود که بپردازه خانم ها تا که مارکت مدیر صاحب بیخی بسته کرده خانم ها. د مزار شریف ښاروالۍ مسؤلین د یاد مارکیټ تړل کېدو لامل د متشبثو میرمنو او د مارکیټ مسؤلانو ترمنځ اختلاف ګڼي او زیاتوي چې حکومت په هر حالت کې د متشبثو میرمنو ملاتړ او همکاري ته ژمن دی. مزار شریف ښار کې دوه مارکیټ لرو، د خزینه مارکیټونه چې یو د خاجة الکبرى په نامه دی او بل د رابی بلخي په نامه باندې دی. تاسو بجنه کې چې کوم سهولتونه چې ریاست ښاروالۍ توسط توان پوری دی ته ایجاد کړي کاغه په برخه کې د صفایي دی کړي جواز دی مکمل دا سهولتونه موږ دی ته برابر کړي دي. د دې منځ کې و خپل منځي ستونزه وه چې ان شاء الله هغه تاسو بجنه کې حل شوله، نو موږ د اداره د ښاروالۍ او خپل جناب ښاروال صاحب دا د دې سره وعده و چې هغه کوم وسه توانې هغه کوم سهولتونه موږ دی په اختیار کې برابرو ورته ژمن یو آماده یو. دا په داسې حال کې دا چې په مزار شریف ښار کې دا میرمنو لپاره د خدیجه الکبرى پر مارکیټ سربیره د ربیع بلخي په نوم هم متشبثو میرمنو ته ځانګړی مارکیټ جوړ شوی چې دا مهال پکې څلوېښت دوکانونو کې شاوخوا سل میرمنې پر لویو او وړو کاروبارونو بوختې دي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، مزار شریف ښار. خوست کې د یوې لیسې نږدې 2000 زده کوونکي په یو قومي هدیره کې زده کړې کوي. یاد لیسی زده کوونکي د سرپناه او مناسب ځای نشتوالی له امله د قبرونو په منځ کې خپل ټولګي تنظیموي او زده کړې کوي. دوی له حکومت غواړي چې د یادې ستونزې د حل لپاره د جدي ګامونه واخلي. د قبرونو په منځ کې دا ټولګي د خوست صبری ولسوالۍ اړوند خلبسات مرکزی لیسه ده چې نږدې 30 کاله وړاندې تاسیس شوې او هم دومره موده یې سلګونه زده کوونکي په همدې قومي هدیره کې پر زده کړو بوخت دي. که د ودانۍ نشتون یې د اقلیمي شرایطو له امله د کال ډیرې ورځې تدریسي بهیر ځنډوي، تر څنګ یې ځینې داسې ستونزې هم شته چې زده کوونکي له امله په نیمه ورځ له ټولګیو رسختېږي. دا چې دلته دېره ده دلته خلبسات منطقه تقریبا 1500 کوره لري، تقریبا کروزانه نه یو تاکي خيو دوه مړي خامخا پخيږي او بیا دغه مکتب چې دغه مکتب چې رخصت وي سرپنا نه لرو. موږ په یو هدیره کې زده کړې کوو، کله باران وي کله باد وي کله مړی وي، یعنی په میاشت کې موږ د جمعې ورځې نه بغیر 15 شپې ورځې رخصتي لرو. دا یوه مرکزي لیسه ده، دا یو تعمیر نه لري، باید تعمیر ووهلی شي. پر دې ټولو سربیره د ښوونځي اداري چارې له دې یوازیني کانټینر سنبالیږي. ښوونکي وایي د باد او باران پر مهال که له ستونزو سره مخ دي، تر څنګ یې د نږدې 2000 زده کوونکو د اسنادو د ضایع کېدو خطر هم شته چې د ودانۍ او ورسره قرطاسی نشتون یې د تدریسي پلانونو د تطبیق پر وړاندې لوی خنډونه دي. دا اداره د دوسې کسې چې دا اداره کې موږ اکثره دفتري سمونونه هم دلته موجود دي او د سیمپونه کوم تختې او فیزي چوکۍ چې روی هم دلته کېږدو، نو دا موږ اداري ځای ته ډېر وروسته په تکلیف یو. تر اوسه موږ د خلبسات لیسه تعمیر نه لرو، سرپناه نه لرو، او په یوه قومي دیره کې موږ شاګردانو ته درس ورکو، تدریس کوو، او د تعمیر د ځمکې په اړه هم کومه ستونزه نشته. په خوست کې د بې سرپناه ښوونځیو او پوهنې په برخه کې د شته ستونزو په تړاو که مسؤول چارواکي وپوښتو هم نو یو قاطع ډاډ او نوي څه په لاس نه راځي، ځکه ژمنې بیا هم تکراری دي. خوست کې 116 ښوونځي د تیر وخت نه پاتې شوي دي چې بې سرپناه دي، هغوی تعمیر نه لري. د دې موضوع په اړه موږ وزارت مقام ته پیشنهاد شوی دی، انشاءالله وزارت به په راتلونکو کلونو کې د دوی دپاره په تدریجي ډول دغه موضوع حل کوي. پا
په دغه ولایت کې لدې سربیره چې لا هم دریمه برخه دولتي ښوونځي سرپناه نه لري، نږدې د 3000 ښوونکو او 25000 کتابونو د کمښت ستونزه هم موجوده ده. د خوست خلبسات مرکزی لیسې د زده کوونکي چې همدلته په یوه هدیره کې خپل زده کړو ته دوام ورکوي، داسې مهال له حکومت د سرپناه غوښتنه کوي چې په خوست کې لسلو ډیر ښوونځي لا هم سرپناه نه لري چې حکومت یې په بار بار د جوړېدو ژمنې کړي خو لا هم نه دی عملي شوې. ایسا څرګند، شمشاد نیوز، خوست. د سمنګان اوسیدونکي د غلطه د لرغونو تاریخي عباداتو د بیا رغونې غوښتنه کوي. دوی وایي که څه هم سیلانیان د دې ولایت له تفریحي او لرغونو سیمو ډاډه لیدنه کولی شي، خو وایي سمنګان کې لا هم ډیری لرغونې عبادات ویجاړ دي او نه دي رغول شوي. بلخوا ځایي چارواکي ډاډ ورکوي چې د تفریحي سیمو د امنیت لا ټینګښت او د لرغونو عباداتو بیا ترمیم ته متوجه دي او په اړه به یې هڅې لا چټکې کړي. سمنګان هغه ولایت دی چې د زیاتو لرغونو او پراخو تفریحي ځایونو په درلودو سره د زیاتو سیلانیانو پام وراوښتی. رستم تخت، ژوندون دره، جهاننما بڼ، ظاهرشاه تخت او ورتنور د سمنګان له لرغونو سیمو او عابداتو شمیرل کیږي چې په وروستیو کې د ډاډمن امنیت له امله ورته له تیر کال راهیسې پر زرګونه کورنۍ سیلانیانو سربیره ترې سلګونه بهرني سیلانیانو هم لیدنه کړې. سیلانیان که څه هم د امنیت تأمین له امله خوښ دي، خو د لرغونو ابدو تخریب ته اندېښمن دي او پر ترمیم یې ټینګار لري. در وخت سابقه نه میتونستیم اینجا چکر بیاییم، یکان بلاد و چیزا بود، مردم آزار اذیت میکرد. حال بسیار خوشحال هستیم اینجا چکر میم، قا فامیل میم، قا بچه ها میم، کس آزار اذیت نمیکنه. تمام دنیا یا کشورهای دیگه بسیار کوشش میکنه که عابداتی که از بین رفته دوباره ترمیم کنن، جور کنن، اما متاسفانه که در اینجا کمتر در این موضوعات توجه میشه. شما اگر ببینید خود مغاره هایی که در اینجا هست یا سوم هایی که هست، هر روز معلوم دار است که از بین میره، خرابتر میشه، وضع بهتر ندارد. بنابراین خوب است یک دولت در قسمت توجه بکنه، نه تنها توجه بکنه که بازسازی کنه، نوسازی بکنه. در اینجا میشه که جای تفریحی را خوب رشد بده، از یک طرف منبع خوبی بر دولت هم شده میتونه. په همدې حال د سمنګان اطلاعات او کلتور ریاست مسئولین وایي د تیر کال له لومړۍ را په دې خواهی تر دې مهاله له 50 هیوادونو څخه کم 1500 بهرني او د زرګونه کورنۍ سیلانیانو له ورتګ څخه باندې 200000 افغانۍ عواید ترلاسه کړي. پار سال گردشگرای داخلی ما 8754 نفر داشتیم، خارجی 478 نفر خارجی داشتیم. امسال نسبتا ما فال نیک میگیریم، چون امنیت هر ساله، همه ساله و روزی که امارت اسلامی آمده بسیار امنیت تأمین است، امسال شاید از او بیشتر زیاد هم شود. تا ماه حمل 51 نفر خارجی داریم، 1950 نفر هم داخلی داریم سیاحین. ما از 45 کشور خارجی آمده بود، ما توانستیم 2,84,190 افغانی عواید کردیم و به امارت اسلامی تحویل دادیم. ځینې نور سیمه ییز چارواکي بیا د تاریخي او لرغونو عابداتو بیا رغونې په تړاو له خپلو هڅو خبر ورکوي او وایي سیلانیان په ټول ولایت کې خو په ځانګړې توګه تفریحي سیمو کې بغیر له کومې ویرې په ډاډه زړه تفریح کولای شي. په سمنګان ولایت کې باستاني جوینه، تاریخي جوینه تقریبا تعداد دی نوی جو ته رسیږي چې په سمنګان ولایت کې دي. منګه د دغه ساحونه کاملا حفاظت کړی دی او نور به حفاظت کوو. هغه زوینه چې هغه په تخریبې دو سناسه سمره وس طاقت چې زمنګ رسیدل، الحمدلله لپاره له وزارت سره بار بار شریک کړی دی، دغه هغه ترمیمات هم کړی دي. و گردشگرانی که خارج از ولایت خواهانی هستند که در این فصل بهار در ولایت سمنگان سفر بکنند، برایشان وعده و اطمینان می دهیم که الحمدلله امنیت در تمام نقاط ولایت سمنگان تأمین است. آنها می توانند بدون کلام تشویش سفر بکنند. که چه هم جغرافیوی پلا و شمال که سمنگان وروکای ولایت دیخو، د ایبک ښار په شمول په وو ولسوالۍ کې نوی لرغونی سیمې لري چې هر کال د زرګونه کورنۍ او بهرنۍ سیلانیانو کوربه وي.
د ټولو ته په کتو بیا هم غوښتنې دا دي چې حکومت دې د لرغونو عبیداتو په بیا رغونه کې جدي شي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، سمنګان. کندوز کې مالداران ادعا کوي چې په لرې پرتو سیمو او دښتو کې ورته لازمې اسانتیاوې نشته. دوی زیاتوي چې پاکو اوبو ته نه لاسرسي او حیواني کلینیکونو نشتوالي له ستونزو سره مخ کړي دي. ځایي چارواکي هم د مالدارو ستونزې مني او د حل ډاډ ورکوي. کندوز چې له کرنې وروسته یې ډیری اوسیدونکي په مالدارۍ بوخت دي، د تیر ژمي په وروستۍ څپه کې د بې موسمه یخ له امله څارویو ته ګڼ زیانونه واوښتل او په سلګونه څاروي له منځه لاړل. اوس چې د اوړي موسم او ګرمي مخ په زیاتېدو ده، شپونکیان او مالداران وایي په دښتو او میرو کې ورته هیڅ راز اسانتیاوې نشته. دوی له اړونده وزارت غواړي چې کوچیانو او مالدارانو ته د تعلیم سربیره څارویو او انسانانو ته د اوبو برابرولو تر څنګ حیواني او انساني کلینیکونه جوړ کړي تر څو د دوی ستونزې پرې په خپلو سیمو کې حل شي. موږ ته دې سیار کلینیکونه جوړ شي، موږ کوچیانو ته چې سیه به منت او انساني کلینیکونه دې جوړ شي، حیواني کلینیکونه جوړ شي، مکتوبونه دې راته جوړ شي چې موږ بې تعلیمه پاتو یو. زما کوچیان ګرده د اهل آباد ولسوالۍ کوچیان بې تعلیمه پاته دي. ډېر متضرر یاستو، موږ ته حیواني کلینیکونه جوړ شي. موږ کوچیان چې دی دلته واښه نشته، مال تلف شوي دي، باید کتابونه جوړ شي، انساني کلینیکونه جوړ شي، نور هم د صحت په ارسه مونږ ته کومک ډېر وسي. موږ ته دا وایي چې موږ ته سیار مکتبونه جوړ شي، مثلا دواګانې جوړ خوندي شي، او موږ ته سمې اوبه پیدا شي، مثلا داشن پیدا شي. موږ یو بل تن مالدار روح الله ناظري بیا وایي ستونزې زیاتې دي، خو تر ټولو مهمې یې دا دي چې بچیانو ته یې د تعلیم زمینه نه ده برابر، څارویو لپاره یې درمل نشته، او که په بازارونو کې رانیسي هم یې بیه لوړه او هم کیفیت نه لري، چې دې چارې له ستونزو سره مخ کړي دي. نو اساسی مشکلات د مالدارو نشتون دی، اوبو ده، د صحي اوبو ده، او د مالدارو دپاره د اوبو زمینه مساعده سي، او د سیار کلینیکونو، البته انساني او حیواني کلینیکونه چې دا ډیر مهمه دي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې بازار کې داسې دواګانې هم شته دي چې هیڅ موږ مالدار یې اخلو راوړو، ولې هغه ګټه ترې نسو اخیستلی. که چېرته دغه دولت خپله دغه پروسه په مخ بوزي، نو دا به ډیره بهتره او مفیده وي. بلخوا بیا د کرنې ریاست مالی او اداري عامر قاري عبدالغفار صدیقي بیا د مالدارانو ستونزې مني او وایي ریاست په داسې یو پلان کار کوي چې له مخې به یې د مالدارانو او شپونکیانو ټولې ستونزې په خپلو سیمو کې په ټاکلي وخت حل کیږي. د مالدارو دغه ستونزه په خپل ځای باندې ده او دغه مشکلات شته دي. موږ په پلان کې لرو چې د مالدارو لپاره صحي اوبه برابر کړو، هغوی دپاره ساګانې وهو، او هغوی د مالونو لپاره موږ سیار کلینیکونه برابر کړو چې هغې کې واکسینونه وي او دواګانې وي چې د دوی دغه څاروي له منځه لاړ نه شي او درمل په خپل وخت ورته ورسیږي تر څو د دوی دغه د څارویو تلف نه وژغورل شي. کندوز کې مالداران داسې مهال د خپلو ستونزو خبره کوي چې تیر ژمي کې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د واورو او طوفانونو له امله مالدارانو ته ګڼ مالي زیانونه واوښتل. دوی وایي اسلامي امارت دې د داسې حوادثو لپاره وار د مخه چمتووالی ونیسي تر څو بیا ځلې مالداران د داسې آفتونو ښکار نه شي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز، علي آباد دخته. د هرات اوسیدونکي د څارویو مسله او په بازار کې د صحي غوښ د پلور حل کرای کوي. وایي له دې وړاندې د حلالۍ لپاره مناسب ځای نه و یا د مسلخ په پرانیستلو سره به یې ستونزې کمې شي. مسؤلین ډاډ ورکوي چې د هرات مسلخ کې لوی او واړه څاروي له پوره معاینې وروسته حلالیږي. د هرات اوسیدونکي په دغه ولایت کې د څارویو غیر معیاري حلالولو مخنیوي او بازار ته د صحي غوښو له وړاندې کولو څخه هرکلی کوي. د دوی په خبره وړاندې به په خپل سریتوګ هر ډول ناروغ څاروي حلالېدل چې غوښو به یې دوی ته ډول ډول ناروغۍ پیدا کولې. خو اوس چې د څارویو حلال یوازې د هرات په دولتي مسلخ کې کیږي، تر ډېره قصابیو کې د نامعلومو او غیر معیاري غوښو پلور مخه نیول شوې. شکر الحمدلله رضایت ازي داریم
که گوشتی که به پس کشتار میشد و به تسرها کشته میشد و به کنار جوا کشته میشد، الحمدلله کشتار به همه بمیجی میشه و گوشت مهری به مردم توزیع میشه. بلخواده هرات دولتی مسلخ مسئولین وایی په ورځنی ډول له اته سوه څخه تر زرو لوی او واړه څاروي د ډاکترانو لخوا له معاینې وروسته حلالیږي. دوی همداراز له اوسیدونکو غواړي چې د غوښو رانیولو په وخت کې د دولتي مسلخ نښې ته ځانګړې پاملرنه وکړي، څو غیر صحي غوښې پیرولو له امله پر ناروغیو اخته نه شي. شپږ د وترنري د تجربو برخمن ډاکتران هغه دلته حضور لري. څومره مواشي غټ او واړه چې دلته راځي دا د ډاکټر صاحبانو د معاینې څخه وروسته هغه ذبحه کیږي، هغه چک کوي، کنټرولوي. که چېرته وکتل شي چې کوم مریض مال دی، که د قابل معالجه اوسیږي، هغه توصیه کیږي، دوا ورته لیکل کیږي، او که چېرته صحت ولري هغه ته اجازه ورکول کیږي. کوم گوشت که از طریق کشتارگاه یا مسلخ دولتی به دسترس مردم قرار میگیره بدون هیچ گونه دغدغه یا نگرانی میتونم مصرف کنم. و یک چیز نکته مهمی که هم شهریان عزیز ما از اینا خواهشمندیم که توجه داشته باشم، در وقت خرید گوشت در دکانهای قصبی باید متوجه امون مور یا لیبل کشتارگاه باشم که از طرف دکتر صاحبا او تایید شده باشه. بلخواه ډاکتران هم داد ورکوي چې په یاد مسلخ کې ټول څاروي له حلالېدو وړاندې ظاهري او سونوګرافي دستګاه باندې معاینه کیږي او په خبره یې هیڅ ناروغ څاروي حلالولو ته اجازه نه ورکول کیږي. حیوانات قبل از اینکه وارد کشتارگاه بشه، دکتری که مسئولیت داره، این دکتر حیوانات قبل از کشتار از شکل ظاهری از اونا چک میکنه که شکل ظاهری حیوان و پاخ و بعد راه رفتن از اون چک میکنه که بعد به داخل سالن کشتارگاه بشه و همچنین بعد تب حیوان نگاه میکنیم. اگر تب حیوان نرمال بود وارد کشتارگاه میشه و اگر تب از زیاد بود یا کم بود از حد نرمال باز او را مسترد میکنیم، وارد کشتارگاه نمیکنیم. د څارویو له خپل سری حلالولو څخه مخنیوی یو اصلي لامل د دولتي مسلخ څنګ ته د څارویو پلور میله ځای لیږدول هم په ګوته کیږي چې د قصابانو تر څنګ مالدارانو ته هم پکې اسانتیاوي برابرې شوي. در همه قسمت ها زمینه غیر از خرید فروش مواشی انمو احتیاجات روزمره و لازم ضروری برای زندگی که مردم دامدار دارن و اینجگاه میان چونن بازار از اونا هم همین جگاهه. کسی که میای مواشی خود خرید فروش میکنه، بازم او احتیاجات و فراورده هایی که به کار داره برای خانه خود هم خریداری میکنه. دا پا داسی حال که دا چی وراندی با احیرات که پا خپل سری توگه هر دول ناروغ حیوان حلالی دل چی او سیدون که بایی لغوشی چخه دا گچه اخیستین لعمل پر بیلا بیلو ناروغویو اختکی دل. بهرنی خبرونه د تزمنګ همکار وړاندې کوي. په کینیا کې سیلابونو له دیرش زیات کسان مړه کړي دي. د دغه هیواد سری میاشتې ټولنې ویلي په کینیا کې شدید بارانونه د سیلابونو سبب شوي چې لږ تر لږه اته دیرش کسان یې مړه کړي او لسګونه نور یې ژوبل کړي دي. یادې ټولنې زیاته کړې د سیلابونو شدیدو څپو ګڼې لارې له ښاري سیمو پرې کړي دي چې اقتصادي ننګونې څو برابره زیاتې کړي دي. د کینیا حکومتي چارواکو ویلي وروستیو سیلابونو لس زرو زیاتې کورنۍ بې ځایه کېدو ته اړ کړي دي چې اقتصادي ناورین یې رامنځته کړی دی. امریکا اوکراین ته د لری واټن وشتونکو بلاستیک توغندي ورکوي. د دغه هیواد د ملي امنیت مشاور جیک سلی وال ویلي امریکا اوکراین ته د روسیې په وړاندې د لری واټن وشتونکو بلاستیک توغندي ورکوي چې تر 300 کیلومتره پورې هدف ونخه کولای شي. نوموړي زیاته کړې دغه پریکړه یې روسیې ته د شمالي کوریا د توغندیو د ورکړې او د روسیې لخوا په اوکراین کې د اماس توغنځیو په نخه کولو وروسته کړې ده. امریکایي چارواکو اوکراین ته د نویو بلاستیک توغندیو د ورکړې د شمیر او نیټې په اړه معلومات نه دي ورکړي. له دې وړاندې هم امریکا اوکراین ته د روسیې پر وړاندې د منځني واټن بلاستیک توغندي هم ورکړي وو. او وروستی خبر دا چې د غزې په رفح د اسرایلي ځواکونو په تازه بریدونو کې له لسو زیاتو کسانو ته مرګ ژوبل اوښتي. د راپورونو له مخې اسرایلي ځواکونو تېره ورځ د غزې په رفح ښار هوایي بریدونه کړي چې 15 کسان یې وژلي او یو شمېر نور یې ټپیان کړي دي. راپورونه کاږي دغه بریدونو د غزې پر هغه ښارونو ترسره شوي چې څه باندې 1.5 میلیون ورایستل شوي وګړي له خیمو لاندې په ناوړه بشري وضعیت کې ژوند کوي.
لدی سره د امریکا ولسمشر جیو بایدن د مرستو هغه لای حال اصلي کړ چې دغه هیواد له خوا شاوخوا شپږ میلیارد ډالر مرسته اسرائیلو ته د پوځي ملاتړ لپاره ورکول کیږي. په دغه لایحه کې شاوخوا یو میلیارد ډالر د غزي بشري وضعیت د مرستې لپاره ځانګړي شوي. بلخوا سلګونه اسرائیلیانو تیره ورځ د دغه هیواد د لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو دفتر مخې ته لاریون کړی او له حماس ډلې د یرغمل شوو د ازادېدو غوښتنه کړې. بل پلوه په امریکا کې لسګونه کسان په غزې کې د اسرائیلي بریدونو په ضد لاریون کړی او دغه هیواد له چارواکو یې غوښتي چې بیړنۍ اوربند ته لاره هواره کړي. خبرنامه همدومره ولمنتیا مننه پاتې ورځ منتمره.